انا لله وانا الیه راجعون. یو کس ټلیفون کو یقین وکړي چې هغه ټلیفون نه بعد زما طبیعت ډیر زیات خراب دی، ډیر زیات بے چین یم، الفاظ را سنشت چې په کم کیفیت کې په دی وخت، لیکن مجبورا تاسو مخې ته څو خبرې کول غواړم او دغه واقعیا تاسو لپاره بطور یو نمونه، بطور یو عبرت تاسو مخې ته بیانوم. وختي یو کس ټلیفون کو او دغه کس په ټلیفون باندې زه مصروف او معیار لګرسو، لیکن په جړه شو وروړي کړ خدای د پاره زما دا ټلیفون وراځه یو مسلې ته پوس کو او وی چې آیا الله رب عزت په معاف کی زه دې حد ته مې چې خودکشي کوم ځان وجنه ما ویلې وی چې زمانه یو جرم شوی دی، دا جرم د کافی ارسینا په دغه جرم کې زه مبتلا یم. ما وی څه جرم د نشوي دی، وی زه په خله نشم ویلې، ما ویا مسله صدا وی چې ما خپل لور سره یعنی خپل سکه لور سره د کافی ارسینا زه په بدکاری کې مبتلا یم او وی چې وس زما په زړه کې انتهایی درد یا دغه شانتي بېچینی پیدا شوې ده او دا چې کوم ز عمل کومه په دې عمل باندې ډیر زیات پېښمانه یم. نو زه وسو کما ظاهره خبره ده، زه په کور کې نظر نشم لګولې، زما خځې ته پته ولګی دا، زمونږ چې نور کور والے دغه ته پته ولګی دا، ځکه چې لور می په خېټه باندې ماشوم دي، سو کم ځانو وجنم خودکشیو کم سو کم الله به معاف کی، سو کم سلار راته وخه. نو بهرحال ما ته چې تلک تسلیو کا جرم دی، خو ډیر غټ جرم کړل، دومره غټ جرم دی کړل چې د زمکه په سر باندې دومره غټ جرم چې انسان نه کوي، لیکن دا جرم چې تا کړل او بیا یو مسلمان وي او ستا مخې ته دا رشتہ د دې اهمیت ته معلوم دی چې دا څومره بهترین او څومره قریبي رشتہ ده چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دې رشتې ته رحمت ویلي چې لور د انسان د مسلمان لپاره یو رحمت ده. او آپ صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم انسان کوم مسلمان خپل د دریو لونو صحیح تربیتو کې او غټي کې او واده کې، نو د قیامت پر ورځ باندې په جنت کې بیا هغه زما سره دغه شانتي او زیوي. صحابه ته عرض وکړي اے د الله رسوله کچري دولونه وي، نو آپ صلی الله علیه وسلم بیا فرمایي چې بالکل کچري د هغه تربیتو کې زما سره جنت کې دغه شانتي او زیوي. او بیا صحابه عرض وکړي اے د الله رسوله کچري یو وي، نو آپ صلی الله علیه وسلم بیا فرمایلی چې جی ها که یو وي او داغي صحیح تربیتو کې غټي کې او واده کې، نو په جنت کې زما سره دغه شانتي او زیوي. دومره غټ مقام دی، دومره غټ فضیلت دی. لیکن بہرحال دغه کس چې ډیر زیات پریشان مزان وجنه ما د جرم لپاره جرم مکوا، یو حرام عمل ذکرل، گناہ کبیره جرل ځان چې ختم کی دا بیا یقیني طور پر د آخرت د بربادي همیشه لپاره بربادي، د جرم لپاره جرم، د حرام لپاره حرام مکوا. بہرحال چې کوم مسله دغه مې ته بیان کړه چې ستا خزا ستا لپاره همیشه لپاره حرام ده، ځکه چې د لور سره تا بدکاری وکړه، ظاهره خبره داغه نه بعد داغي اصول او فروع پتا باندې حرام شو، داغه نیا شو، داغه مثال طور پر داغه لور چې مور دا یعنی ستا خزا هغه پتا باندې همیشه لپاره حرام شو، هغه له طلاق ورکړه لريګا او آینده لپاره ستا د دې لور سره په یو کور کې پاتې کېده شری حواله سره دا جایز نه دي، ځکه چې داغي عزت بیا محفوظه نشي کېده. او بهرحال په کوم سترګو باندې هغه کور کې پاتې کی، اگر چې دا رشتہ برقرار ده د نور دا رشتہ سره برقرار ده د نور خپل، لیکن بیا په یو کور کې تاسو یازه نشي پاتې کېده. دغه حواله سره هم خپل جګم لور ده هغه بل چا کولې کې چې کوم رشتہ داران اتر یا بل چا کرا چې کوم محرم وي. بهرحال د خبرې مقصد دغه دی چې مسله مې ته بیان کړه او دا غي نه بعد یقیني طور پر دا چې کله د دې واقعي ذکر دماته وکړو، نو د هغه نه بعد زه دومره زیات پریشان ما چې زمونږ معاشره کم طرف ته روانه ده، موږ مسلمانان کم طرف ته روان یو، زمونږ دومره عظیم رشتہ د لور او د پلار رشتہ، د دومره مقدس رشتہ، دومره پاک رشتہ هغه محفوظ نشو. نو د نورو خویندو میندو د نورو د خلکو د لونو عزت بس محفوظ شي زمونږ په دې معاشره کې. نو بهرحال د خبرې مقصد دغه دی چې د خدای لپاره ځان په دین باندې پوهه کوي، ځکه چې دې انسان دنیا او آخرت دا برباد شو. او یقیني طور پر ما ته وی چې
خودکشي مکه په دې باندې توبه استغفار وکړه د الله رب عزت نه پناه وغواړه توبه وکړه ځکه چې الله رب عزت په قران مجید کې فرمایي انسان د انسان نه ګناه وشي لیکن تا چې ګناه کړل ډیر غټ ګناه دی لیکن الله رب عزت دومره غفور رحیم ذات دی چې چری انسان د زمکه نوای تر اسمانه پورې ګناهونه وکړي په ګناهونو باندې ستړی شي نو بیا هوتم رب وي بیا ورتم رب وي سو دوی په قران مجید کې الله دې څه فرمایي قل یا عبادی الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمت الله هغه انسان چې د ګناهونو په بدولت خپل نفس باندې ظلم کړل خپل ځان باندې ظلم کړل لا تقنطوا من رحمت الله د الله رب العزت د رحمت نه مایوس کیږي تا خو ګناهونه دومره کوم چې ستړی بشوي لیکن ته مایوس کیږم لا تقنطوا من رحمت الله خپل د رب د رحمت نه مایوس کیږي ان الله يغفر الذنوب جميعا بشک الله رب عزت ټول ګناهونه معاف کی درزمه کې د اسمانه پورې ولې نه دي انه هو الغفور الرحیم بشک هغه معفون کې ذات مې خپل رب طرف ته متوجه شه توبه استغفار په صدق سره په سچای سره جګم دې توبه وباسه او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرامین می تم بیان کړو چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام څه فرمایي خیر الخطائین التوابون بهترین خطاکار هغه دي چې توبه وکړي التائب کما لا ذنب له توبه کون کې داسې گویا د غاړو د سره ګناه نه دی کړل نو بهرحال ما جرم د ډیر غټ کړل خپل کور دې برباد کو لیکن بل جرم دامه کو چې ځان خودکشي وی ځان ختم بلکې کچره په دغه کې د نظر لګونې دغه هجرت وکړل چپلې غټ او خپل رب تر دې دې توجه کا او توبه استغفار وکا او په دغه باندې معافي وغواړه بهرحال یقیني طور پر دا یو داسې واقعه چې تاسو سره ذکر کړل چې تاسو هم د دې واقعینو عبرت حاصل کې خپل دنیا او آخرت چې دغه بربادول نه بچ کی اجازه راکړئ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته